سے ناراض تھا کہ 1 کروڑ روپے پدے میدان کی لڑکی ملگر استاسو پا خیال دا خان بابا سپلے بسو کیلوی میں نہیں بتاؤں گا ملگر در توے چر خان بابا وزن بسونی میں نہیں بتاؤں گا سر بم دیر نو حکم قدر منو دا وخیو چکلے ترا دن نشو دل تکے پختانو دا خویندو دا لپٹے سودا السلام علیکم دا وګورئ یو تلے دو تلے درے سلور پینزو شپگ اخرنے وو تاسو وای دا ٹرک مگ دے گرافی شدے خان بابا سلور کلو یو سپلائی ضرورا خان بابا را دومره درنه سپلائی تاسو گردو وای سن یار تا خو یقین ہو دومره کو نا وڑا چیز پگ دا شلی ہاں تاسو وای نا اس تا کو دی اورس پگ پور کی وزیو کرنا دی پر پرسنلٹی سر میچ کین بالکل یار دومره ولا اول اول دا خبر دا زمون مشران یو متل کڑے دے مشرانو دا متل کړی دی کنه و چې کوم انسان سپلی نه چې کنه و یا به ډېر بوډا کیږي او په سپلو کې انسان ټول عمر ځواني چا چا په ګرځي دا باندې له شوی خبره ده دا وګور زاري مده سم ټرک ټیر دی ول دا دې پر ټرک ټیر دا دې نه لوډر ټیر دی ټرک نه ډیر زیات درون دی کنه دا وګورې ولا ته هم چپ کې چې دې نو دې لوي دې راشي نو نو تاسو ته وګوره او سالی مدا ورډو لزمه کوي خو زولا 4 کے جی نه سګر اوئے ہوئے ادھر بھی دیکھ لو جانے من واٹ ایور تمہارے گھر میں بھائی باپ نہیں ہے باپ بھائی تو ہے لیکن تیرے جیسا مال نہیں ہے او خراب خلق دیو پیرا اے او خراب خلق دیو تو پتی جی جی نو مالیا سے بات لگو السلام علیکم بھائی صاحب یہاں پر قریب میں کوئی ڈاکانہ ہے ڈاکانے کا کیا کرنے یار اصل میں میری بیوی گم ہو گئی وہاں پر رپورٹ درج کرانی ہے جاہل انسان رپورٹ تھانے میں درج ہوتی ہے ڈاکانے میں نہیں یار خوشی کے مارے دماغ کام ہی نہیں کر رہا کیا کہہ دیا خان بابا دے ایم بی بی ایس سٹوڈنٹاں نو بیخی کار نہ کڑو دے تو سوچ آن لائن ایگزام ہو گئے دے کار نہ کڑو مردان کی چکم دے کس رالو چاہتے ہوئے چمان ہو کر کا نو اگی چکا لگا نو کر کو نو بیا یو دو کا لپس بلکہ حکومت رالو کیسے اویس تلو نو واکس واپس خان ترا لو خان وای زیخ د نوکری نو وستم وای تما صبر دی کړه وای زه هډ ماستر وای پسو وای پدول سم وای ما کوم زیات کړه وای خان وای تما وای سم کار در سره کړه دی نو زه بس السلام علیکم ملګرو ملګرو می دې چې خبره خو یو خبره تکوم چې کم هډرز دی کم زمنګ ویډیو غای نه خو خاينه پلیز کیپ کوی او مہربانی ہو گئی رپورٹوں پہ مو یار اور کچا دا پھر رپورٹ او پہ ویڈیو بانی نہ خان بابا نے سبھی لگو گو رہی کسن دے جی سر لے لڑا ما ہو ما لے خان بابا لازم ماشین کو